تدین مخکی مصنف رحمه الله تعالی د منع صرف کم 9 اسبابو نو هغه 9 اسباب اجمالاً ذکر کړیو او هغه داو عدل، وصف، تانیث، معرفه، عجمه، جمع، ترکیب، الف نون زائدتان او وزن فعل. د اما العدلنا صاحب کتاب تدی 9 اسبابو تفصیل بیانای. نو د ټولو نه لومبی صاحب کتاب په دغې 9 اسبابو کې د عدل تعریف کوي. بیا د عدل کم 2 قسمونه دي، عدل تحقیقی او عدل تقدیری، ته دې طرف ته اشاره کوي. او بیا په اخر کې یو اهمه قاعده ذکر کوي چې عدل دا په دې 9 اسبابو کې د کومو اسبابو سره نه جمع کیږي او د کومو اسبابو سره جمع کیږي. نو د مثالونو په ذریعه سره ته دې وضاحت کوي. نو فرمایي اما العدل فهو تغیر اللفظ من صيغته الأصلية إلى صيغة أخرى تحقيقا أو تقديرا. د عدل تعریف دا دی چې د یوې صیغې خپل اصلي شکل پرېښودل او بل نوی شکل اختیارول بغیر د څه صرفي قانون نه او بغیر د مادې د تبدیلی نه. د عدل تعریف دا دی د یوې صیغې خپل اصلي شکل پرېښودل او یو نوی شکل اختیارول بغیر د څه صرفي قانون نه او بغیر د مادې د تبدیلی نه. دا کم لومبی شکل دی چې کم شکل یې پرېښی دی دې ته به مونږه معدول عنه وایو. او دا کم نوی شکل اختیار کړی دی، دا کم نوی شکل دی، دې ته معدول وای او دې ته عدل وای. په دې تعریف کې مونږه یو 2 قیدونه ولګول چې دا نوی کم شکل اختیار کړی دی چې دا بغیر د څه صرفي قانون نه وي، یعنی په دې کې څه صرفي قانون دا نوی جاری شوی بلکې غیر قیاسي طور باندې دی یو نوی شکل اختیار کړی وي. لہذا قال او باع دا معدول نه دي، دې کې عدل نشته دی. اگر چې د قال خپل اصلي شکل قولو او د باع خپل اصلي شکل بیعو، نو بیا په دې کې د قال باع والا قانون جاری شوی دی، نو ته دې نه قال او باع جوړ شو. خو دا ولې عدل نه دی؟ ځکه چې په دې کې صرفي قانون جاری شوی دی او په عدل کې په هغې کې به صرفي قانون نه بلکې هغه به غیر قیاسي طور باندې وي. بل پکې مونږه دا اهم قید ولګاو چې دغه کومه تبدیلی ده نو دغه تبدیلی په دې کې به کومه اصل ماده ده د لفظ، دغه ماده دا به نه تبدیل شوي. نو که بالفرض دغه ماده دا تبدیل شوي وه نو دې ته به هم مونږ عدل دا نه وایو. لہذا دمون او یدون، نو دا په اصل کې و دمون او یدیون. نو دی خپل اصلي شکل پرېښی دی او یو نوی شکل اختیار کړی دی، لیکن دا دمون او یدون ته دې کومه ماده ده نو دغه ماده پکې بدله شوې ده. هلته پکې په آخر کې وو او یا وه او په دمون او یدون کې وو او یا نشته دی. نو د عدل تعریف دا شو چې د یوې صیغې خپل اصلي شکل پرېښودل او یو نوی شکل اختیارول بغیر د څه صرفي قانون نه او بغیر د مادې د تبدیلی نه. مصنف فرمایی اما العدل، پس کم عدل لے دا اما دا د تفصیل دا پارا رازی، هر چی عدل لے
په دغه 9 اسبابو کې فهو تغیر اللفظ هغه د لفظ بدلیدل په لفظ کې تبدیلی راتللی من صیغته الاصلیه د خپل اصلي صیغې نه یعنی د خپل اصلي شکل نه الى صیغه اخرى یو بل صیغې ته او یو بل شکل ته د یو لفظ د خپل اصلي شکل نه یو بل شکل ته بدلیدل دي نو دې ته عدل وایي. تحقیقا او تقدیرا خوا که دغه تبدیلی دا حقیقتا وي یا تقدیرا وي. په تحقیقا او تقدیرا کې صاحب کتاب د عدل کم 2 قسمونه دي، عدل تحقیقی او عدل تقدیری، دې طرف ته اشاره کړې ده. نو د عدل 2 قسمونه دي، یو ته عدل تحقیقی وي او دویم ته عدل تقدیری وي. عدل تحقیقی دې ته وي چې د هغې په اصل باندې یعنی په معدول عنه باندې د غیر منصرف ویلو نه علاوه یو مستقل او ځان له دلیل موجود وي. عدل تحقیقی دې ته وایي چې د هغې په اصل یعنی معدول عنه باندې د غیر منصرف ویلو نه علاوه یو مستقل او ځان له دلیل دا موجود وي. یعنی د یوې کلمې غیر منصرف ویل دا خو یو په خپله دا دلیل دی چې دا کلمه دا معدول ده، ځکه چې په هغې کې صرف یو سبب دی او په یو سبب سره کلمه دا غیر منصرف نه جوړیږي. البته که په یو کلمه کې یو داسې سبب وي چې هغه سبب د 2 سببونو قایم مقام وي نو هغه ځان له خبره ده. لیکن که په یو کلمه کې یو سبب وي او دغه یو سبب قایم مقام د 2 سببونو نه وي او عرب دغه لفظ غیر منصرف استعمالی نو دا په دې خبره باندې دلیل دی ته دې لفظ دا غیر منصرف ویل چې دا کلمه دا د یو بلې کلمې نه معدول شوې ده، د دې صیغې خپل اصل شکل یو بل و، نو ته دغې کلمې دا غیر منصرف ویل دا خو یو په دې باندې دلیل دی چې دا کلمه دا معدول ده. خو په عدل تحقیقی کې د غیر منصرف ویلو نه علاوه په دې باندې یو مستقل دلیل موجود وي چې د دې کلمې اصل داو او بیا ته دې اصل نه دغه خپل اصلي شکل یې پرېښودو او یو نوی شکل د دې اختیار کو. نو ته دې مثال لی لکه ثلاثه او مثلثه. ثلاثه او مثلثه دا لفظ اهل عرب دا غیر منصرف استعمالی، حالانکه په دې دواړو الفاظو کې په ثلاث او مثلثه کې په 9 اسبابو کې صرف یو سبب دی او هغه یو سبب دا وصف دی او وصف دا یو سبب قایم مقام د 2 نه دی. د وصف دپاره دا ضروري ده چې ته دې سره یو بل سبب وي، نو چې کله ورسره بل سبب ملګری شي نو بیا به دغه کلمه غیر منصرف وي. حالانکه په ثلاثه او مثلثه کې یو سبب دی او ته دغه یو سبب نه دا کلمه غیر منصرف دا نه جوړیږي، لیکن اهل عرب دا لفظ غیر منصرف استعمالی. نو کچری مونږه په دې کې دویم سبب دا نه داخلو نو د اهل عربو دا کم قانون دی نو دغه قانون ماتیږي، ځکه چې په یو سبب سره کلمه دا غیر منصرف نه جوړیږي. نو دی وجې نه نحویانو دا خبره فرض کړه چې په دې کې خو یو وصف دی او بل سبب په دې کې عدل دی، خو اوس کم عدل دی نو په دې کې عدل تحقیقي دی، ځکه چې د دې په اصل باندې موږ سره دلیل موجود دی او هغه دلیل دا دی چې د ثلاث او د مثلثه کم اصل دی نو دا ثلاثتون دی. د دې اصل ثلاثتونو بیا دې دغه ثلاثتون دا شکل یې پرېښودو او دا نوی شکل ثلاث او مثلث د اختیار کو.
دلیل مونږ سره څه دی چې د دې اصل ثلاثتونو ځکه چې د ثلاث او د مثلث معنی ده درې د ثلاث معنی هم د درې او د مثلث معنی هم د درې نو لفظ یو دی او مونږ دوه معنی کوو نو د معنی تکرار دا دلالت کوي د الفاظو په تکرار باندې د معنی تکرار دا دلالت کوي د الفاظو په تکرار باندې نو موږ ته دا خبره معلومه شوه چې د ثلاث او مثلث دا په اصل کې ثلاثتونو او بیا بغیر د څه صرفي قانون نه دغه شکل پرېښودو او نوې شکل ثلاث او مثلث دی اختیار کو نو وسو دا ثلاث او مثلث دا غیر منصرف دی ځکه چې یو سبب په دې کې وصف دی او دویم سبب په دې کې عدل تحقیقي دی نو عدل تحقیقي دی ته وایي چې د هغې په اصل یعنی معدول عنه باندې د غیر منصرف ویلو نه علاوه یو مستقل او ځان له دلیل موجود وي یعنی یو دلیل خو دا دی چې په دغه کلمه کې عدل دی ځکه چې اهل عربو دا غیر منصرف استعمالی او دې کې صرف یو سبب دی او دغه یو سبب د دوه قایم مقام هم نه دی لہذا ته دې نه دا خبره معلومه شوه چې دویم سبب په دې کې عدل دی خو بیا موږ سره په دغه عدل باندې مستقل او ځان له دلیل هم موجود دی نو دې وجې نه دا عدل تحقیقي دی د عدل دویم قسم دی عدل تقدیری عدل تقدیری دی ته وایي چې د هغې په اصل یعنی معدول عنه باندې د غیر منصرف د ویلو نه علاوه بل دلیل موجود نه وي عدل تقدیری دی ته وایي چې د هغې په اصل یعنی معدول عنه باندې د غیر منصرف ویلو نه علاوه مونږ سره مستقل او ځان له دلیل موجود نه وي بس مونږ سره صرف دلیل موجود دا وي چې اهل عربو دا کلمه غیر منصرف استعمالی حالانکه په هغه کې یو سبب وي نو بس مونږ خود به خود دغه فرض کو چې ته دې اصل دا یو بل لفظ او هغه شکل بیا پرېښی دی او نوې شکل اختیار کړی دی خو موږ سره په دې کې څه دلیل نه وي بلکې صرف مونږ بس یو څیز دا فرض کو چې ته دې لفظ اصل دا و بیا دغه شکل پرېښودو او دا نوې شکل دا اختیار کو اوس مونږ ته دې مثال سره وضاحت کوو نو انشاءالله تعالی دا خبره به زمونږ په ذهنونو کې په صحیح طور باندې راشي نو د عدل تقدیری مثال دی لکه عمر او ظفر نو عمر او ظفر دا کم الفاظ دي دا اهل عربو غیر منصرف استعمالی حالانکه په عمر او په ظفر کې صرف یو سبب دی او هغه یو سبب په دې کې علم دی یعنی عمر هم نوم دی او ظفر هم نوم دی او علم د عالم د وجه نه یو کلمه غیر منصرف دا نه جوړیږي ځکه چې دا یو سبب قایم مقام د دوو سببونو نه دی لہذا مونږ دا فرض کړه چې په دې کې دویم سبب دا عدل دی نو عدل بیا د عدل دوه قسمونه دي تحقیقي او تقدیري نو تحقیقي خو کېدی نشي ځکه چې هغې مونږ سره څه دلیل نشته چې دی په اصل کې څه لہذا مونږ سره مونږ دا بیا فرض کړو چې د عمر او د ظفر اصل د عمر اصل عامرو او د ظفر اصل دا ظافرو نو عمر دا د عامر نه معدول شوی دی او ظفر دا د ظافر نه نقل شوی دی لیکن مونږ سره په دې باندې هیڅ دلیل نشته دی چې د عمر اصل عامرو او د ظفر اصل دا ظافرو او دا مخکې چې کوم صورتونه مونږ ذکر کړل د ثلاث او مثلث په هغې باندې مونږ سره دلیل موجودو ځکه چې هلته د معنی تکرار د الفاظو په تکرار باندې دلالت کو لیکن دلته دغه خبره نشته دی نو عدل تقدیري به مونږ دې ته وایو چې د هغې په اصل یعنی معدول عنه باندې د غیر منصرف ویلو نه علاوه بل دلیل موجود نه وي نو دلته صرف موږ سره دا دلیل دی چې په دې کې عدل دی دا کلمه معدول شوې ده ځکه چې اهل عرب دا غیر منصرف استعمالي نو موږ سره صرف دغه دلیل دی بل ځان له دلیل دا نشته دی نو مصنف فرمایي تحقیقا او تقدیرا خوا که دغه تغیر او تبدیلی دا حقیقتا وي او خوا که دا تقدیرا وي نو دې کې مصنف د عدل کم دو قسمونه دي عدل تحقیقی او عدل تقدیری دې طرف ته اشاره کړې ده ولا يجتمع مع وزن الفعل اصلا ويجتمع مع العلميه په دې عبارت کې مصنف یو اهمه قاعده او ضابطه دا بیان کړې ده او ضابطه دا ده چې عدل دا د وزن فعل سره بالکل نه جمع کیږي عدل
د وزن فعل سره بالکل نه جمع کیږي، او د علمیت او د وصف سره دا جمع کیږي. عدل د وزن فعل سره ولې نه جمع کیږي؟ د هغې وجه څه ده؟ نو د هغې وجه دا ده چې د عدل شپږ اوزان دي. د عدل چې څونه صورتونه دي نو هغې صرف شپږ صورتونه دي، او هغه شپږ صورتونه دا دي. یو صورت دی مفعل لکه مثلث، دویم صورت دی فعل لکه عمر، دریم وزن دی فعل لکه امسی، څلورم وزن دی فعال لکه ثلاثي، او پنځم وزن دی فعال لکه قطوامی، او شپږم وزن دی فعل لکه سحر. نو د عدل په دې شپږو اوزانونو باندې استعمالیږي چې کومه کلمه هغه کې عدل وي، یعنی یو سبب پکې عدل وي، نو هغه به په دې شپږو اوزانو کې د یو وزن د هغې لاندې به راځي، د دې شپږو وزنونو نه به خارج نه وي. او د فعل چې کوم اوزان دي نو هغه په دې شپږو اوزانو کې یو وزن هم نشته دی. دغه شانتې فعل چې به کومو اوزانو کې استعمالیږي نو په هغې اوزانو کې د عدل په یو وزن باندې نه استعمالیږي. نو دې وجې نه عدل او وزن فعل د چرې هم نه جمع کیږي. نو مصنف فرمایي ولا یجتمعو مع وزن الفعل اصلا، په یجتمعو کې هو ضمیر مستتر دی او دغه ضمیر عدل طرف ته راجع دی. ولا یجتمعو عدل نه جمع کیږي مع وزن الفعل اصلا، په مناصر په نه اسبابو کې چې کم وزن فعل دی د هغې سره بالکل د نه جمع کیږي. اصلا معنا دا ده بالکل نه جمع کیږي. ويجتمع مع العلمية، او د علمیت سره هم جمع کیږي، ومع الوصف او د وصف سره هم جمع کیږي. ويجتمع او عدل جمع کیږي مع العلمیت د علمیت سره، او ته دې مثال سره په خپل مصنف د هغې د مثالونو په ذریعه سره وضاحت کوي لکه عمر او ظفر. نو عمر او ظفر دا کلمه غیر منصرف ده، او په دې کې د منصر په نه اسبابو کې دوه سبب دي. یو سبب په دې کې علم دی، عمر هم نوم دی او ظفر هم نوم دی، او بل سبب په دې کې عادل تقدیری دی، او په دې باندې مونږه خبره ذکر کړه چې د عمر اصل دا عامر دی، مونږ دا فرض کړو چې دا د عامر د معدول دی، او د ظفر اصل دا ظافر دی، دا د ظافر نه جوړ شوی دی. لیکن په دې باندې مونږ سره څه دلیل نشته دی. دلیل مونږ سره صرف دا دی چې دا عربو دا غیر منصرف استعمالی. نو یو سبب په دې کې علم دی، او بل سبب مونږ نشو فرض کولی سوا د عدل نه، نو مونږ دا فرض کړو چې دوی کې دویم سبب دا عدل دی. نو عمر او ظفر په دې کې یو سبب علم دی او دویم سبب پکې عدل تقدیری دی. ومع الوصف او عدل جمع کیږي د وصف سره، او تدې مثال سره كثلاث ومثلث واخر وجمع. مصنف رحمه الله د عدل د وصف سره د جمع کېدو څلور مثالونه ذکر کړي دي، او په دې څلور وړو مثالونو کې یو سبب د وصف دی او دویم سبب په دې کې عدل تحقیقی دی. لومبی مثال دی لکه ثلاثه او مثلثه. نو په ثلاثه کې یو او په ثلاثه او په مثلثه کې یو سبب د وصف دی، او دویم سبب په دې کې عدل تحقیقی دی، او په هغې باندې مونږه تفصیلي خبره وکړه چې ثلاثه او مثلثه دا معدول دی د ثلاثتن نه، او عدل تحقیقی پکې ولې دی ځکه چې مونږ سره په دې باندې دلیل موجود دی، او هغه دلیل داو چې د معنی تکرار دا دلالت کوي د الفاظو په تکرار باندې. دغه شانتي د اخرا او جمعه په دې کې هم یو سبب دا وصف دی او بل سبب په دې کې عدل تحقیقی دی. نو د دې قاعدې خلاصه و حاصل دا شو چې مونږ ته د خبره په ذهن کې وي چې عدل دا د وزن فعل سره بالکل نه جمع کیږي، او د هغې اسانه وجه دا ده چې د عدل کم اوزان دي نو هغه اوزان د فعل نشته دی، د دواړو کم اوزان دي نو په هغې کې تضاد دی. او د دې نه علاوه کم علم دی
او وصف دی نو تدې سره عدل دا جمع کیږي او مصنف رحمه الله دا غي مثالونه ذکر کړل چې عدل د عالمیت سره جمع شوی وي دا غي مثال عمر او ظفر دی او د وصف سره چې جمع شوی وي نو دا غي مثال دی ثلاث مثلث اخر او جماعه. یو ځل بیا موږ د عبارت ذکر کو اما العدل هر چې عدل له په منصر په اسبابو کې فهو تغیر اللفظ هغه د لفظ بدلیدل من صيغته الاصليه د خپل اصلي صيغه یا د لفظ پرېښودل دي خپل اصلي صيغه الى صيغه اخرى یو بل صيغه طرف ته یعنی خپل اصلي شکل پرېږدي او یو نوې شکل اختیار کړي تحقیقا او تقدیرا خوا که دغه پرېښودل حقیقتا وي او خوا که تقدیرا وي نو موږ دا خبره ذکر کړه چې په دې کې د عدل کوم دوه قسمونه دي عدل تحقیقي او تقدیري هغې طرف ته مصنف رحمه الله اشاره وکړه. بیا یو اهمه ضابطه ذکر کوي ولا یجتمع مع وزن الفعل اصلا چې عدل دا د وزن فعل سره بالکل نه جمع کیږي ويجتمع مع العالمیه او د عالمیت سره جمع کیږي. مثالونه یې څه دي لکه عمر او ظفر یو سبب پکې عدل له او دویم عدل تقدیری دی پدې کې او دویم سبب پدې کې علم دی ومع الوصف او د عدل د وصف سره هم جمع کیږي. تدې مثالونه دي لکه ثلاث مثلث اخر او جمع پدې څلور ونو مثالونه کې یو سبب پدې کې وصف دی او دویم سبب پدې کې عدل تحقیقی دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.